بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ونکیل لمن دې ټول به روغ جوړ اوسئ. نن شپه 20م لیسن وایو ډیزاین ټاب کې پیج بیکګراوند ګروپ وایو چې په دې کې کوم موضوعات دي. کنټرول دبلیو کنټرول ان راځو ډیزاین بخش ته. لومړی ویدرمارک بخش ته چې پیج بیکګراوند ګروپ کې دی. دا که چیرې موږ وغواړو د یوې لیکنې لاندې یو نوشته راشي د استفادې سره موږ کولی شو. دلته یو څو خپله کانفیډنشل لري، مثلا دا خپله کانفیډنشل مثلا دا رقم په دې شکل نوشته راسي. موږ دلته نوشته ولرو مثلا ایکوال ار ډي په دې شکل فور هم چې یو څه زیاته شي په دې شکل هغه نوشته دلته ظاهریږي. یا داسې که چیرې موږ ولرو یو کتاب ولرو یو ټکسټ ولرو چې هغه کاپي نشي، موږ ډو ناټ کاپي دا رقم یو ویدرمارک ورته جوړولی شو. او که چیرې وغواړو چې خپله دا کسټمایز کړو، یعنې په خپله خوښه یوه لیکنه ورته ولرو یا یو عکس ورته اپلای کړو نو هم کولی شو دو څخه. او که چیرې هېڅ ونه لري هم ورته اپلای کولی شو، هېڅ هغه ریموو کړل شو. او که چیرې عکس ولري یعنې د نوشته په ځای عکس وي هم کولی شو دو ځای ورته چی کړو انتخاب کړو. دلته راځم ورک آفلاین ته، دلته ډاونلوډ کې مثلا دا زه ورته انزرټ کوم، دا پې اپلای کوم، دلته هغه څه کېږي موږ ته ښکارېږي. او که چیرې سایز کوچنی لوی غواړم دلته هم هغه ورته اپلای کولی شم. او ویش او ټیک که چیرې ماته لږ یو څه روښانه ښکارېدو وغواړم که اوټو وي، یعنې په کوم اندازه چې موږ دا انزرټ کړی په هماغه اندازه ده دلته انزرټ کېږي. دا هم د پیکچر ویدرمارک شو. که چیرې ټکسټ ولرو یعنې عکس ونه لرو دلته یا یوه لوګو ونه لرو نو ټکسټ ولرو هم کولی شو. دلته لومړی کې ژبه ورته انتخابوو، د پشتو د هرې ژبې دپاره یعنې موږ کولی شو ورته جوړ کړو. د انګلیسي دپاره ESPF چې ده دا مخکې نه نشته. موږ دلته یو ټکسټ مثلا ویلکم ټو our site او دلته هم ډیزاین د نوشته ورته تعینولی شو، په کوم شکل نوشته وي مثلا په دې شکل هر شکل چې وي. دلته هم هغه سایز ورته تعینولی شو، دلته هم هغه رنګ کالر ورته تعینولی شو. مثلا زه دا اپلای کوم اوس همغه دلته اپلای کړل شو. مثلا زه یو بل رنګ ورکړم، د رنګ ولري اپلای کوم یو څه موږ ته روښانه ښکارېږي. هلته ویش اوټ و، دلته که سیمي ترانسپرنټ ووایي ماته هغه یو څه نور هم روښانه ښکارېږي. مثلا زه دلته راشم چې تاسو ته ښه ویلکم ټو اور سایټ دا خپله خوښه موږ هغه جوړ کړل، یعنې کسټمایز هم کړ. نور ډیزاینونه هم دلته ورته چی کولی شو. د نوشتې ډیزاین د دو ځای ورته اپلای کولی شو، په دې شکل نوشته وي، په نور شکلونو وي دو ځای ورته چی کولی شو هغه اپلای کولی شو. او سایز دومره سایز وي هم یعنې کوچني سایز وي موږ کولی شو د ځای ورته انتخاب کړو. او ډیاګونال وي یا هارزنټل وي یعنې مایل شکل وي یا افقي شکل وي هغه موږ د ځای ورته چی کولی شو اپلای کولی شو. دا هم د ویدرمارک کوم موضوعات چې وو هغه دي. او که ریموو کوو یې دو ځای هم ریموو کولی شو او د دو ځای هم موږ کولی شو نو ویدرمارک ریموو کړو، خو دو ځای ریموو کړو، دو ځای هم کولی شو دو ځای هم. بل چې دی پیج کالر دی، دو په واسطه موږ کولی شو یوې صفحې ته چی ورکړو، یو رنګ ورکړو، یو کالر ورته مشخص کړو. دا چې دی فیزیکل کالر دی، یعنې موږ ته دلته ښکارېږي نوشته کې کولی شو استفاده ترې کولی شو اما کاپي کېږي نه، یعنې پرنټ په وخت کې دا کالر نه ورسېدو ټکسټ هم نه کاپي کېږي. مثلا دلته پرنټ کې معلومیږي درته تنها دا فیزیکل دی، یعنې موږ ته د نوشته د ښه لیدلو دپاره یا معلومولو دپاره موږ د کالر څخه استفاده کوو. اما که چیرې وغواړو چې دا کالر ورته پرنټ کړل شي نو هغه به پیج بارډر کې دلته شیډینګ بخش کې وایو. بل چې دی که هېڅ ونه لري هم یې دا زموږ نو کالر ورته انتخابوو، هېڅ یو کالر ونه لري هم کولی شو. بل چې دی پیج بارډر دی. پیج بارډر په دوه ډوله دی، یو د سلیکشن دپاره دی، یو آل پیج دپاره دی. یو یعنې خاص ډول دی، یو د ټول پیج دپاره دی، یعنې یو پروګرام دپاره دی، یو د ټولو صفحې دپاره دی.
مثلا زه اوس دا سلیکټ هم دلته یو څه تغیرات پکې راولم چې تاسو ته په ښه توګه معلوم شي په دې شکل تغیرات. اوس دا ته زه غواړم یو څه جوړ کړم، پیج بارډر جوړ کړم. یو پیج بارډر دی ټولې صفحې د بل بارډر د سلیکشن دپاره دی. نام چې یعنې هېڅ ونه لري دلته هم په باکس کې موږ ورته انتخابولی شو. ډیزاینونه مختلف ورته انتخابولی شو. دلته مثلا په دې اندازه کولی شو رنګ یې هم دلته ورته تعینولی شو په کومه اندازه وي، اندازه یې ورته تللی چې په کومه اندازه د وایټ ولري یعنې ډبل والی عرض یې څومره وي، آیا بری ولري که ونه لري دو ځای هغه ورته تعینولی شو چې په کوم ښي طرف چپ طرف ته یې ولري که ونه لري دو ځای هغه موږ ته ښکاري. مثلا زه دا ورته وکلیکم تنایدو چې پروګرام دپاره دا څه شو اپلای کړل شو. مثلا نیدو دپاره زه غواړم شډو ولري یعنې سیوری هم ولري ورسره هم کولی شم استفاده کړم. مثلا په دې شکل وي یا نور انواع اقسام لري په دې شکل وي کولی شم دلته هم رنګ ورته استفاده کړم چې په دې شکل رنګ ولري. اندازه هم کولی شم ورته چې کوم استفاده کړم شډو ولري که ونه لري نیدو دپاره وینې ښکاره شو. 3D شکل ولري هم هماغه تغیرات هماغه شان پکې راوستل لکه کسټوم وي هم کولی شو دو څخه د کسټوم دپاره هم هماغه رنګ شان ورته چینج کړو. بل که چیرې وغواړو چې دغه د اوس خو د پروګرام دپاره شو د هر سنټنسز دپاره یعنې د هرې جملې دپاره یو پروګرام جوړ کړل شي هم کولی شو د څخه هغه موږ چې کو انتخاب کړو. مثلا دا زه غواړم دا ډیزاین د هر سنټنسز دپاره راشي د دې څخه په استفاده مثلا د ټکسټ دپاره راشي هم کولی شو. بس د هر ټکسټ دپاره هم یو څه جوړ شو بارډر جوړ شو. مثلا زه د دپاره چې ښه درته ښکاره شي پیج بارډر ته دلته راځو کسټمایز کولی هم شو چې په هر اندازه وي. دلته هم په خپله شکل یې جوړولی شو د شډو په شکل کسټمایز په شکل. مثلا زه دا ورته انتخاب چې د هر بارډر په دې اندازه چې وي رنګ یې هم ژېړ رنګ سره وي د ټکسټ شاوخوا وي د ټکسټ شاوخوا هغه بارډر اضافه کړل شو. دا هم د بارډر د سلیکشن نه خاص پروګراف یا خاص نوشته جملې دپاره بارډر جوړول. بل چې د پیج بارډر دی چې د صفحې دپاره جوړیږي دا هم هغه شکل سیټینګ لري لکه نان چې وي دلته د باکس په شکل وي دلته شاوخوا بر ولري ونه لري ډیزاینونه یې مختلف ورته کولی شو شډو ولري یعنې سیوری ولري که ونه لري 3D شکل وي یو څه ډبل والی ولري که ونه لري دلته هم هغه رنګ ورته معلومولی شي په کوم رنګ سره وي اندازه یې ورته په دې اندازه سره وي. مثلا زه دا ورته اپلای کړم په دې سره هر صفحې ته چې کېږي جدا به هغه اپلای کېږي. او که وغواړو چې د سیکشن دپاره وي سیکشن راتلونکي درسو کې وایي یعنې یو مثل صفحې دې په څو برخو وویشو کوم سیکشن کې دغه بارډر شي په کوم کې نه شي دا به انشاءالله بیا په راتلونکي درسو کې وایو. یا د سیکشن پیج دپاره تانه د لومړۍ صفحې دپاره وي د نورو صفحو دپاره مثلا دا اپلای کوم د لومړۍ صفحې دپاره شته دی اما د دویمې صفحې دپاره د بارډر نشته دی. یا هم د ټولو صفحو دپاره وي د ټولو صفحو دپاره هماغه چې کېږي د لومړۍ نه ریموو کېږي اما په نورو صفحو کې کنټرول انټر ووایم چې نور صفحې هم اضافه شي یعنې په هره صفحه کې شته اما په لومړۍ صفحه کې هغه بارډر د صفحې نه ریموو کړل شو. او هول ډاکومنټ دپاره وي هول ډاکومنټ دپاره راځي. بل دلته یو څه نور تغیرات مثلا د ونو ډیزاین هم ورته ورکولی شو اندازه یې دلته ورته تعینولی شو شاید زیات وي کم وي په کومه اندازه وي ویش اندازه وي اوکې په دې شکل ټول دپاره چې کېږي د ډیزاینونه راځي. نور انواع اقسام د ډیزاینونو دلته شته د رنګونه هم ورته مثلا په دې شکل انواع اقسام شته د ګلانو شکلونو نور شکلونو
چک کېږي. دلته موږ ورته اپلای کولی شو، په دې شکل وي، په دې شکل وي، په هر شکل. مثلا دغه شکل ډېری ځای چک کېږي، استفاده کېږي، په دې شکل رنګ وي یا په دې شکل رنګ وي. موږ دلته رنګ ورته تعینولی شو، رنګ سره وي هم کولی شو، چې اندازه یې دلته ورته زیات وي کم وي کولی شو. مثلا په دې شکل هغه خطوط یې موږ رنګ ورکړل. دا هم د بارډر پیج پخه شو. دلته د دو آپشن هم نه وي، دلته آپشن هم لري چې موږ کولی شو دو هغه اندازې چې په کوم اندازه د شاخانه ټاپ نه څومره وي، لیفټ نه څومره وي، دغه د هغه بخش کې موږ ورته چک کولی شو، اوکې کولی شو په کومه اندازه وي. مثلا زه دا ورته انتخابوم، ده بخش بارډر ته راځم، دلته آپشن کې دو تغییرات راولم، دومره ښکته مې دلته پریویو کې هم موږ ته ښیي چې په کوم اندازه وي، ښي طرف نه څومره وي، د چپ طرف نه. اوکې په همغه اندازه موږ ته چک کېږي، هغه بارډر تغییرات راځي. ټولې صفحې دپاره وغواړو د دو موږ کولی شو هغه آپشن کې ورته عیار کړو، د ټاپ نه څومره اندازه وي، دلته نوشته د ښکته نه. ډېری وخت دغه بکګراوند یا نوشته لاندې راځي یا نه راځي، موږ ته تغییرېږي، یعنې موږ فضابوي دلته راشي، هغه نوشته هم ورسره هایډ کړو. نو دلته موږ هغه اندازې د ټاپ او لیفټ طرف نه موږ ورته چې مشخص کولی شو په کومه اندازه وي. اوکې په همغه اندازه همغه ټاپ نه څومره یو څه ښکته شو. بل چې دی دلته هم د کنجو دپاره وي، که ټکسټ ته ډېر نږدې وي دلته هم موږ ته ښکاري، که د کنجونو سره وي بیا یو څه لرې ځي، که ټکسټ ته وي بیا بیخي ټکسټ ته دلته اوس نږدې راځي. که زه دا اوکې کړم وینې ټکسټ ته ده بیخي نږدې راغله د بارډر. بل چې دی ټکسټ د ټیبل لپاره وي، دلته هم بعض وخت ټیبل کول د هغو دپاره وي، او بیا د آلویز ډسپلی دغه بارډر د ټیبل او د بارډر سره نږدې وي، یا هم د آلویز ډسپلی فرانټ آف وي که نه دلته وي، یو څه فاصله ورکړي. دلته هغه آپشن ورته یا سراونډډ هیډر شکل وي، ډېر موږ دلته هیډر ولرو، هیډر وي یا نه وي موږ دلته هغه هم ورته چک کولی شو، تعینولی شو. مثلا دې شکل هیډر څخه موږ ته جوړه شوه، دلته بیا هیډر هم موږ ورته اضافه کولی شو. مثلا لیکنه زه ولیکم، دا یو څه زیاته کړو، دلته لویه شي که نه، دلته اوس هغه موږ ته څه کوي سراونډډ نه کوي، هغه شته ده معلومیږي اما دلته نه کېږي. نو د دپاره ډیزاین بخش ته بارډر، دلته آپشن ورته چک کوو، سلیکټ کوو، اوکې هغه لاندې راغله بارډر نه، د پیج برلاړی دو زموږ هغه ورته چک کولی شو، او فوټر یې هم ورته اجازه تعینولی شو، که چېرې دې شکل وي هغه هم موږ ته تعینولی شو. ډسپلی دې شکل وي هم کولی شو. دلته هغه آپشنونه ورته چک کولی شو، تعینولی شو، کومه اندازه چې وي کولی شو. مثلا هایډر بیا د هغو په سر راغلی. بل بخش چې دی د شیډینګ بخش دی، موږ مخکې وویل چې دلته پیج کالر چې دی دا د فیزیکل کالر دی، یعنې دلته رنګ ورکړو اما پرنټېږي نه. دلته کولی شو موږ پرنټ هم کړو. مثلا کنټرول ان زه یوه نوې صفحه خلاصوم، دلته راځم ډیزاین بخش ته د شیډینګ ته راځم، دلته موږ مثلا زه دا رنګ سره انتخابېږي. اوکې دلته که زه انټر وایم هغه نوشتې په اساس څومره چې زه نوشته کوم همغومره دلته ستاسو د پرنټر کې زه درته ښکاره کوم. وینې دلته کاپي کېږي بیا را پرنټېږي. یا کالر ونه لري که نور سټایل ولري، یو څه یعنې دوه سره میکس شي هم په دې شکل وي، نوشته په کوم شکل وي، د نوشتې کالر یعنې په دې شکل نوره نوشتې وي، د جالب شکل د جال جال شکل راځي ښکاري. دا یعنې کم وي
په دې شکل بیا بیخي پر هغه بل رنګ د نقاطو په شکل په دې کې ښکارېږي. که یو څه زیات وي هم په دې شکل 15% رنګ دلته چینجېږي. بل د یوه پروګرام لپاره وي د ټول لپاره وي دا زموږ هغه ورته څه کولی شو تعینولی شو چې په هر شکل وي یعنې بل رنګ کالر کې وي هم کولی شو او د انټر سره موږ اضافه کولی شو چې دا بیا چاپېږي. نو دا هم د پیج بکګراوند ګروپ